دا پرین چې تیمه وقعات رسو ویدو دا د پولیس فورس ته پورا ډیره بدنامی خبره دو وړي جی صاحب په دې منو مې خبره باندې بدلول دا ټول پولیس فورس ته پورا ډیره بدنامی کیسه دو چې شاه محمد یې منیسټر دا وای پولیس ته وی چې تدا تفشیشی افسر ته وی چې غلطه پرچا دی اغوا پرچا کات کا وای غنه بعد دی جی صاحب په دا اکشن وخصتو چې دا غلطه پرچا دو او بیا دی جی صاحب دی واد وره ته بد بدلې شي دا لیکا ټولو د باندې د پورا د لکه د زیلې د پورا مطلب دا ډېر امن روانو او تیم غلط خلتی یا ختم دل لګیا وی او دا خو بیا د کیسې سر نشي وې غنه بعد دا بنا د یو لوی غټ افسر نه محروم شل دا سه لکه خلک مو سره د ککیه پرزیدنت نوستا شهاب ګول کمانډر صاحب نوستا نصار خان پیر صاحب دغه نوستي دا مو سره ټول نوستي دی واکې سه کوي الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شهاب خان منوم دا او د ککی قومي سیاسي اتحاد صدر یم ز بایسیت یو مشر میش په دغه واقعیه باندې لوی خفای د عبدالغفور افریدی صاحب میږه یو پلا ډی آی جی ولید چې دای دوام دوستو د ټول دوام سره دای داسې د یو ورر غونډه مشر غونډه د پلور غونډه د لوټ غونډه دای د لوټ بچیونو غونډه خلک سره ملاوي دو او میش ټول کوم په دا باندې خفای نرمیر پر زور مطالبه دو چې د ترانسفر فل فور او درې چې دای میشت بیا روشي زکه چې په دغه علاقې شه میش په باندې شه ډېر امن او امانی روسته د میش په علاقې شه ډېر خوشحالي روسته لوي شو په ماټه د میر علاقې خدای برابر کړی د دې وجنه نن میش سپیشل د کې پی کې ګورنمنت لا ریکوست کوي د حکومت پاکستان لا ریکوست کوي چې د ترانسفر باندې دا نظر ثانی وشي چې ډېر مهربانه او بخښش کوین کدا لکه نن چې د میش د زوی په دې جریشه ارټل شو وی میز په یو نقطه اتفاق کړه دا چونکې میز سیاسي خلکای کوبي خلکای او میز دا یې ضرورت غنی عبدالغفور افریدی چې کیما بدلی وشلا او په کیما طریقه وشوا د میز تنظیم د کاکی کومي سیاسي اتحاد د میز صدر په خبره وکړه او میز یې ګرد کوم طرف نه د دغه خبره د دغه مال مزامات کوي شپ درنا سره مزامات کوي و داسې پچار نه چې داسې مرغټ افسر و دمر په وړه خبره و ډېر په ناروا مال باندې دا د ټولې ادارې د پورا بشمول آی ایس آی ایم آی وغیرہ وغیرہ چې چونکې انتظامیا چې دوه پولیس ته عوام سره د هغې تعلق دی که دا نمونه حالات وي د ملک شوې بدامنی وي ملک شوې ځنګل قانون وي په چار دادو چې میش په دغې نظرثانی وکړي د ټولې ادارې په دغه نظرثانی وکړي و د دې واپسی وشي کنه د دې خبره خو خامخا افسرون چې د نوټس اولیو کدان مونه فوټبالینه جوړ شل د دې افسرون نه د ودا شي چې ځنګل قانون مې په دغه وطن شل ک ځنګل قانون چې چلے د بیا بنا چې دا ډیره حساسه ضلع دو وزیرستان سره پرتا ضلع دو داسې لکی مروت سے نامی ګرامي بدنام خلکو هغه د دغه ډی جی برکاتو جازه ټارګټ کړو ډیر خلک ورا سول انجام تا دغه نمونه نه چانا دای پرېشر شرط نه ایس پرېشر شرسی و میر دې د دغه پیسې لته چې د کیما کړې دو و د ته د سزو په ملوې دغه میر د ته سلوما پېښ کای د په دابون دې اکشن وخستا دا وېغه نه بعد نه روا مالې دغه خلک سره نه مال و ان شاء الله چې میر وې ټیم په ټیم جلسې جلوسی نه میټینګ نه دا واکای ومیر سرکار نه دا خبره مطالبه کوي د سرکور نه کچېره توسه په مغالطه شا چولی وستا دغه اصلاح دادو چې دا واپاشي او د دغه غلط خلک سره دا غلط خبره نو من لشي ډیر ډیر باندې ډیر ډیر شکریا رحیم میر ساته صاحب خبر وکړو میر د الکا کی کمانډر نزار خان خبر وکړي میر دا وی چې دا یو زبردست انسانو غفور افریدی چې په میر باندې شه زبردست امن وروستو او بیش دا په پکړې چې دا حکومت خو دا واده چې موږ غیر سیاسي پولیس مې غیر سیاسي کړه دا خو لکه دا سیاسي لور باندې تقریبا دا بدلېږي و یو معاملې غوندې موږ دغه لکه مزامات کوي او موږ دا وی چې موږ ته دا مې چې دا غفور افریدی صاحب چې مو موږ باندې و لکه څنګه چې موږ نه زار کا مرډر صاحب خبره وکړه چې د باندې و د لکه زبردست امن او امانو پرشه وې خو موږ ډېرې خدای نه خواسته چه نره ترانګه کړي زکه چې افسر پر ډېر فار کې دای دې میز دې لاکي دې باندې بادشاہ او یو زبردست پښتين سړایو او پښتين چې پښتين ان شاء الله هغه پښته چر کوي او دوه ټوله دې پښته چر کړې دي
ډېره مزدوري کړې دي یو خو د حکومت خپلی چارې خو د پښتۍ سره ډېرې کړې دي ټول عوامو نه روزي ده لکه ډېر امن عوامو پهماغ رهنر برابر